أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن زين له سوء عمله الآية. دی آیت کریمہ کی اللہ رب العزت زورن ورکی مشرک لا او زورن ورکی بدعتی لا چې د مفسرینو په اصطلاح کې ورته زجر وي. خلاصه د آیات او نچوړ د آیات دا دی چې دغه مشرک ته دغه بدعتی ته دا ناکار عمل نه دی، دا خیسته ښکاري او دا ورته ولې خیسته ښکاري؟ بقهر الله، دا الله د قهر د وجې نه. نو لازمی خبره ده یو سړی ته چې ناکار عمل ښکاري نو افمن یهدیه اغله به څوک هدایت بیا ورکي، او یقینا الله چې څوک گمراه کوي اغله څوک هدایت نشي ورکوله، اور الله چې چاله توفیق ورکی هغه څوک گمراه کولی نشي. نو دغه خلاصه او نچوړ د آیاتو. نو قرآن کریم وی بسم الله الرحمن الرحیم. افمن زینا آیا آغا سړی زینا له چې خیسته کړی شوی اغل پارا سوء عملی ناکار عمل دد، ناکار عمل دد. اس تفسیر بحر محیط ہوئی مراد تینا شرک دے، مراد تینا سدے شرک. دغه شانتی تفسیر معالم التنزیل والا د سعید ابن جبیر نه نقل کئی چی یرا دا آیات نازل شوی دے پا حق دا آغا چا چی کم دا خواہشاتو پا سراوان دی، پا حق دا آغا چا چی کم پا بدعاتو کی اخت دی. صحیح دا جی؟ نو چوز دیتا گوری نو معنی لغوانی بدلکا او زینا مجهول راول لے. نو غوگ ورتکی دا افمن آیا آغا مشرک، افمن آیا آغا بدعتی، افمن آیا آغا مشرک، افمن آیا آغا مشرک آیا آغا بدعتی زینا چی خیستان کڑے شوی لہو اغل پارا بقهر اللہ پا قهر د خودے سارا ناکار عمل دد پسوینی اغیلارا حسانا خیستا، حسانا خیستا. لکنن چی پا کراچے کی کم غوائی موا آغا ڈانسونا آغا گڑاگانی توبہ و باسا چی حد پہ تمامو حد. منگ دانویو چیر دا پیغمبر پا پیدایش باندی خوشحالی منگ نکو، منگ ویو پا غلط طریقہ کئی، غلط طریقہ دا. دا روز دا پیغمبر دا پیدایش ندا پا دی کی اختلاف دے، پا وفات یقینی خبر دا. او بس لیگیا دی نن آغا غوبل و آغا غوبل چی حد پہ تمام. نو زکایزے ہوئی افمن زینا لہو آیا آغا مشرک آیا آغا بدعتی چی خیستان کڑے شوی اغل پارا بقهر اللہ پا قهر د خودے سارا ناکار عمل دد پسوینی اغیلارا حسانا خیستا. نو جواب راو باسا فمن یهدیه پس دا سے کٹالا با سوک ہدایت ورکی، پس دا سے کاٹالا با سوک دعوت ورکی دی ویر مالی زور مراوڑے. فَإِنَّ اللَّهَ پس یقیناً اللہ کریم یضل گمراہ کئی من یشاؤ چالا چی اغواری ویادی او توفیق ورکی من یشاؤ چالا چی اغواری فلا تذہب
درې معنی دی توجه کوا. فلا تذهب نفسوں کا پس لار دی نشی نفس استا علیہم پدوی باندے حسراتن مفعول له دے د تذهب لپاره لوجه د افسوسنونا دا یو معنی. دویمه معنی فلا تذهب پس مویلی کوا یا درېمه معنی فلا تذهب پس مخفا کوا نفس اخپل علیهم پدوی باندې حسراتنا لوجه د افسوسنونا. یا سلورم معنی کا فلا تذهب پس ختم دی نشی نفس استا علیہم پدوی باندے حسراتنا لوجه د افسوسنونا. ان اللہ یقینا اللہ کریم علیم پوادے بما پا آغا سباندے یسنعون چتاسو کوئی اللہ پوادے خواہ. واللہ اے بل دلیل عقلی خواہ او د دې عقلی دلیل عنوان څه دی؟ اے مرگ او د ژوند اختیارمن څوک دی؟ یو الله دی. والله الذی الله آغا ذات دی ارسل چرالیگی هواگانی فتصیر پس اچوتی صحابا وریزی پس بوزو منگا دیلارا الى بلد میت پطرف دخار بنجرتا پطرف دخار بنجرتا اے بنجر خار تبوزو سیدہ جی. فاحیینا پس آبادو منگا بھی پدی ابو سارا زمکا بعد موتها پس د بنجر والی داغینا کذالک النشور. اس بات دا اے دا دوبارہ دا جوان کئی سیدہ اس بات دا قیامت ورتا ہوا کذالک النشور دارنگی پورتکی دل دی دا قبرنونا. څنګه چې الله یو بنجر ازمکا آباد کی دا غیلا ګلونا فصلونا راو باسی نو یا ساته دغه شانتی به الله د قبرونو نه دا انسانان راپورته کی اثبات د قیامت کی. او یا ساته قرآن کی چې چرته اثبات د قیامت کیږي اے په امثله باندې کوي ښا په امثله او په امثله ولې کوي ځکه چې په مثالونو سره مسله خپ سمجھ کې راځي. نو ځکه یې وی اے ورپسې وی من کانا یرید العزه دا جواب د سوال مقدر ہے د محذوف. څه مقصد یاره من خو د دوی عبادت نه کو خو من چې کو نو صرف دی لپاره چې یاره د دوی په عبادت باندې من عزتمن شو کنه او زمنګ دغه غرض دی انور منو چې خالق الله دی مالک الله دی خو چې من دوی د عبادت کو نو د دې عزت لپاره. نو داغی جواب من کانا یرید العزہ آغا سوکا چه ارادہ کئی دا عزت نو آغا دی سو کی پس تابداری دا اللہ دی شروع کی تابداری دا اللہ دی شروع کی فللہ العزت جمیعا پس خاص اللہ لارا عزت غوند پس خاص اللہ لارا عزت غوند. گورا آئیزے سووی فللہ العزت جمیعا پس خاص اللہ لرا عزت تے غوند حسر راوس اے پبلزے کے راضی اے عزت چا لدے وی اللہ لدے رسول لدے مومنان لدے آئیزے حسر راوس. نو یا ساتا کا طالبات ناستی دا حسر تصرفی دیکھا او چې کم دے کی اے دا پیغمبر تذکرہ دا دا مومنانو تذکرہ دا نو التا حسر دا مصرف دے. سمقصد اے مصرف دا عزت رسول دے لوجہ دا رسالتنا اے مصرف دا عزت اے مومنان دی اے لوجہ دا تابداری دا پیغمبرنا خو اختیار بال دا عزت چی دے آغا اللہ دے. مصرف مانا زے دا عزت زے سو دے پیغمبر دے پوجہ دا رسالت اے دا عزت زی سدے مومنان دی اے پوجہ دا تابداری دا پیغمبر خو اختیارمند دا عزت سوک دے یو اللہ. نو آئیزے دا حسر تصرفی دیکھا اختیارمند یو اللہ دے ہاں چے کمزے دا رسول او دا مومنانو ذکر دے نو التا حسر اے مصرف دے چے مصرف رسول دے پوجہ دا رسالت مصرف مومنان دی اے پوجہ دا تابداری دا پیغمبر خو اختیارمند سوک دے یو اللہ دے. الی
دا زی مشکل توجہ ساتای الی دی اللہ تا یسعدو خیج برا کلمی پاکی صحیح دا جی کلمی پاکی والعمل الصالح او عمل صالح چی دے یرفعو دیکھی دمرا توجیحات دی کنا دمرا خالی دے دے پورے خبر یاد کنور توجیحات کوما الی دے اللہ تا خیجی پبرا کلمی پاکی او عمل صالح چی دے صحیح دا جی اے یرفعو دے کی دا ضمیر دا فائل نہ دے دا اگرز و چاہتا اے عمل تا او ضمیر دا مفعول دا اگرز و عمل کون کی تا چی عامل ورتوی سورتوی عامل صحیح دا جی اے ضمیر دا فائل عمل تا او ضمیر دا مفعول عمل کون کی تا یعنی عامل تا اے اس معنوں کا الیہ دے اللہ تا یسعد خیج برا کلمی پاکے والعمل الصالح او عمل صالح چے دے عزت ورکی عامل لارا یرفعو مانا عزت ورکی عامل لارا ولی سورت حجرات پہ بیاو گورا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم عزت اے پسکی دے پا تقوی کے دے نو عمل صالح دا عزت ورکی چالا اے عامل لا عمل کون کی لا یو دا توجیش دویمہ توجی دا چی دا ضمیر دا فائل اللہ تا اگردوا چاہ تا اگردوا اللہ تا او ضمیر دا مفعول اگا اگردوا عمل تا ستا اگردوا عمل تا صحیح دا جی اے اس بمانا سنگا کئی الیہ دے اللہ تا خیجی پبرا کلمی پاکے والعمل الصالح او عمل صالح اللہ اچوتوی عمل صالح چی دے اللہ اچوتوی سمانا یعنی قبلی ذکر دا اچوتولو مراد تینا قبلول نو والعمل الصالح عمل صالح چی دے اے یرفعو اچوتوی اللہ یعنی قبلی اللہ دا دویمہ توجی دا دریمہ توجی چی دا یا ساتے اے ضمیر دا فائل اے کلمی طیبی تو گرزوا ستو گرزوا کلمہ طیبہ مراد تینا توحید او ضمیر دا مفعول دا عمل تو گرزوا ستو گرزوا عمل تا اے اس بمانا سنگا کئی الیہ دے اللہ تا خیجی پبرا کلمی پاکی کلمی پاکی اے اس دا والعمل صالح دا رستو کا او اچوتوی دا کلمہ طیبہ عمل صالح لارا اچوتوی دا کلمہ طیبہ عمل صالح لارا چی عقیدہ دی دا توحید نہیں نستا عمل بصبر او خیجی مڑا چی عقیدہ دا توحید نہیں نستا عمل بسنگ برخیجی نو یا ساتا یرفعو اچوتوی دا کلمہ طیبہ یعنی کلمہ دا توحید سو اچوتوی عمل صالح اچوتوی دا دری توجیش صحیح دا جی سلورم توجی دا خو پاغی کی لغوانی طالبات پی بپوئی گی زمان دا علماء مرگری پی بپوئی گی پاغی کی لغوانی دا معتزلہ دا اعتزال اگا بدبو رازی اعتزال اگا بدبوی پا کی موجود دا اگوی فائل ضمیر دا فائل اگرزوا عمل تا او ضمیر دا مفعول دا اگرزوا اے کلمی طیبی تا ستا اگرزوا کلمی طیبی تا نو اگوی معنی کئی الیہ دے اللہ تا خیجی پبرا کلمی پاکی او عمل صالح پورتا کئی اچوتائی دے کلمی لارا دے کلمی طیبی لارا اگوی خدا نظریہ دے کنا چی ایمان خو الگ کارامت دے چی عمل نہیں نو ایمان خو سرینا کارامت نا دے نو پا دے کی دا اگوی لگوانی اگا بدبوی موجود دا خو اکرا خو خواندورا نا دا زیمہ چی پینزمہ توجیو لو کی نزیاد بخوانو کی اے دغا توجیو کا خو کلمت طیبین مراد اے کلمت توحید ماخلا خی خبر واخلا سواخلا خی خبر
نو مانو کا الی دے اللہ تا خیجی پا برا کلمہ پاکی یعنی پاکی کلمے والعمل الصالح او عمل صالح چی دے پورتا کئی اچوتائی خیخی خبروں لارا اچوتائی خیخی خبروں لارا سمقصد وی خو کئینا نو سخیر چی ویوما او کئیوما نو علاقی کار جوڑی کی صحیح دا جی دا 15 توجیحات دی او کا نور راولی نو کتاب التسهیل والا دا زی بیادا سے کر لچ خدا 15 تاسو لڈیر دی پختانہ متل کی کنا ویا خون لشوربا ڈیرا دا تاسو لدا 15 کافی دی والذین او آغ انکسانا والذین او آغ انکسانا چی کئی گناہونا لهم عذاب شدید دویلد عذاب سخت ومکر اولئیکا او مکر دا دغ انکسانو هو یبور هم داد تبا واللہ خلقکم بیا اکلی دلیل خوا العالم لکل شیئن هو اللہ پوہ پا ہر سبانی سوک دے یو اللہ دے خوا اللہ نا بغیر بل سوک پوہ نشتے واللہ اللہ چے دے خلقکم پیدا کری ایتاسو من ترابن دا خاورنا ثم من نطفہ بیا دا یو ساس کینا تراب کی اشارہ شوا اگا اسباب بعیدتا او نطفہ کی اشارہ شوا اگا سبب قریب تا دا انسان دا پیدائی دو اسباب دی کنا یو سبب قریب دے یو سبب بعید دے سبب بعید خاورا سبب قریب اگا ساس کے صحیح دا کنا نزکائز تراب کی اشارہ شوا سبب بعید تا اور نطفہ کی اشارہ شوا سبب قریب تا نزکائز ہوئی واللہ اللہ چے دے پیدا کری ایتاسو من ترابین دا خاورنا ثم من نطفہ بیا دا یوساس کینا ثم جعلکم بیا گرزولی ایتاسو ازو آجا جوڑا دا وہ جدا خبر ہے چستا ورسنہ دا جوڑا خو اللہ جوڑا جوڑ کری ہے اللہ وی ازواجا جوڑا دا استا زان لا خبر آجا چستا ورسا ندا جوڑا اولی ندا جوڑا دین نشتا دے جوڑوالے پا دین رازی او چی دین نئی نو جوڑی گی نا کتا دیر آخوا دیخوا پا تاویزونو منڈاو کی خونکی گی که جوڑوالے راولی نو پا دین رازی جوڑوالے راولی دا اللہ پا کتاب رازی نو پا کورونو کی دین نشتا کتاب دا اللہ نشتا پروت تے خلوستو والا سوک نشتا نو زکا دا ہر چا ندا جوڑا حالانکہ اللہ خود جوڑا کرلا خود دا ندا جوڑا شوی ورسا نو زکا ایزے ہوئی وما تحملو او نبارئی من انتا حسیو مادا ولا تضعو او نزعئی الا بعلمی مگر پا علم دا اللہ کی دی اللہ تا پتہ دا اے چی پا دی تنہ باندی سدی علق دے جنائی دا روغ دے اے معذور دے بینا دے نابینا دے دا اللہ تا پتہ دا ہر سا اللہ تا معلوم دی صحیح دا جی اس کتا دا اعتراضو کے چی یرا توے اللہ تا معلوم دی نو ڈاکٹران چی یرا علق تے اکا جنائی دا نو زیم بالکل خواہ پا علم غیب کی داخل ندی زکا چاگوی تا تا دا ایٹراسون نا روستو ہوئی او خالی دوم روی چی یا علق دے یا جنائی دا نشی ویلے چی روغ دے کنا جوڑا دا نشی ویلے چی بینا دے کنا بینا او داوم علاقی ہوئی چی کلا اللہ دا غساس کینا انسان جوڑ کی دا غین روستو دا مشینانو پا زور بانے درتا ہوئی نو دا پا علم غیب کو خونا رازی چی کلا دا ساس کی ادے دی بیاماتو ہوئی چی دا بہت سی دا خواسی خلق دے یارا دا چل لے اگوی وی وینا خالی دوم روی علق یا جینائی نور پیل نپوئی گی چی روغ دے نا جوڑا دے معذور دے بینا دے نابینا دے تندرست دے صحت مند دے اے پا مزغو برابر دے لیوانے دے نپوئی گی نو زکائزے ہوئی وما تحملو او نبارئی یعنی نو چوتی من انسا حسی او مادہ ولا تضعو او نازعی الا بعلمی مگر پا علم دا اللہ کی دی وما یعمرو دا زی بیا مشکل لاغی
देखिए بیا اعتراض دے بیا اشکالات وما يعمر او عمر وما يعمر او نا عمر ورکې دیشي یو عمر ورکون کی لا یو عمر ورکړې شوی تا زیات ولا ينقص من عمره او نا کمی دیشي د عمر د دانا دا لفظي معنی ده وما يعمر نه عمر ورکې دیشي یو عمر ورکړې شوی تا زیات ولا ينقص او نه کمی دیشي من عمره د عمر ددنه دا لفظي معنی ده صحیح ده جی اوس یا ساته اے دا من عمره دا ضمیر چا طرف ته ګرځي مونږ وی اے معمرین ته او چې دې ته ګرځي او د دینه شخص واحد مراد اخلي نو بیا اعتراض راځي چې عجیبه خبره ده شخص واحد عمر څنګه زیات شو څنګه کمیږي ضمیر اے معمرین ته وګرځي کنه نو او مراد تنه شخص واحد واخلي یو تن تنه واخلي نو بیا د عمر زیاتیږي څنګه کمیږي څنګه نو بعضی جواب کوي چې ګوره تقدیر چې دی دا په دوه قسمه دی یو تقدیر معلق دی یو مبرم دی مبرم خو نه دغه کیږي معلق چې دی دا دې کې تبدیلی راتلی شي صحیح دې کې تبدیلی راتلی شي او چې کله دا وي نو بیا وی یاره معمرین کې هغه عمر مشروط ته اشاره ده او ولا ينقص کې هغه عمر د عذاب ته اشاره ده دا هغوی خپله یو رای ده یو وینا ده مونږ وی هلکه کچرې تقدیر بدلیدی شوی که نه نو په دعاګانو به بدل شوی و کچرې عمر زیاتېدی شوی که نه نو د مور او پلار سره په احسان کولو باندې به عمر زیاتېدی شو خو چې په دې دوو نه کېږي نو په هېڅ هم نه کېږي په هېڅ هم نه کېږي نو اوس به جواب څه ورکو نو مونږ وی بلکل ضمیر دغه معمر ته راجع دی خو به اعتبار د جنس دی به اعتبار د جنس ای دا معمرین دا جدا دی ولا ينقص دا جدا دی دا یو نه دی دا جدا جدا دی صحیح ده جی نو اوس به موږ معنی څنګه کوو وما يعمر او نه عمر وما يعمر او نه عمر ورکې دی شي یو عمر ورکړې شوی تا زیات ولا ينقص وما يعمر او نه عمر ورکې دی شي یو عمر ورکړې شوی تا زیات ولا ينقص من عمره او کمی ولا ينقص او نه کمی دی شي د عمر د بلنا او نه کمی دی شي د عمر د بلنا چې دا سدي نو الا فی کتاب مگر په علم د الله کې دی په علم د الله کې دی یا علم د الله یا لوح محفوظ مراد دی کمی دی نشي کمی نشي کېدی دا معلوم کول شي ولا ينقص او کمی نشي کېدی من عمره د عمر د بلنا کمی نشی کې دی د عمر د بلنا الا فی کتاب مگر په علم د الله کې دی ان ذالک یقینا دا علی الله په الله باندې یسیر آسان دی یسیر آسان دی اوسوی وما یستوی ندی برابر دا دواړه دریابونه هاد عذبونه دا یو خوږ دی فرات تند ختمون کې دی او آسانی سره تیری دن کی دی عباد دی وحاد ملحن او دا بل مالگجن دی نمکین دی کارا دی اجاجن اوبی ترخی دی ترخ دی یعنی اوبی ترخی دی ومن کل او دا هر یونا تاکل اونا تاسو خرائی لحمن طریاها غشا تازا غشا تازا مراد تینا مئے دیخوا او یقینا قرآن کې مې ته غوښه تازه وي تازه غوښه ده تازه او د دینه علاوه وي وتستخرجون او اباسئ تاسو کاله اوس کاله خو نو باسي هغه سرت نو باسي هری جواهرات خو جوړیږي تنه څه
کاله نو داغه د وجه نه کاله وي نو څه کایږي وي او وباس تاسو کاله تلبسونها چې اغوند تاسو اغه لارا چې اغوند تاسو اغه لارا نو ولیدا منګه غوندو کنه زنانا چی زنانا چی خود چاله پارا چی کټه سری استاله پارا چاله پارا چی تاله پارا چی کنه ځکه خو ته وی چا غوندې تاسو نو دا خو استاله پارا دا اب متل چې بوتوي ما د پیته سره سکول ما خو استا بوت زړه کی نو څه کایځي وي وتر الفلکا او وین کیشته فی پدی کې رستای کون کی دی او بولارا یا شلون کی دی او بولارا مواخره معنا رستو کولو والا چې کله سړی د اړیپور نه کینی کنه بیا ته ګوره دا وب څنګه شاته پریدي بیړې مخه تراوانه ده وبشلیا او بیړې مخه تراوانه ده خو چې د چاندی چوک ته ورسېنو بیا ته خیال کوه لکه چې حال د لغونه ارزه ګډوډ شي سړی نو څه کایځي وي لتبتاو دل امپارا چې اولټوي من فضلی د فضل د الله نه ولعلکم تشکرون او د دې د امپارا چې تاسو شکریا ادا کړئ ای بیا وي یولج الليل نن باس شپه فی النهار پرواز کې و یولج النهار او نن باس ورځ فی الليل پشپان کې یو نن باسي شپه نن باسله پرواز کې سوکړه شپه راله ورځ نن باسله پشپې کې نو ورځ راله خبره ختمه شوه وسخر الشمس او پکار لګولې دي نور او سپوږمۍ کل یجری هر یو روان دي لاجل مسمى تر نیټه مقرره پوري هر یو ته ګور خپل پټیم راځي خپل پټیم ډوبېږي هر یو او د یو بل په لاره کې رکاوټ نه دی جوړ شوی ورپسې بیا وی ذالکم الله دغه صفاتن والا الله ربکم رب تاسو دی له الملک خاص دلارا اختیارات دی د هر څه ملک اختیارات د هر څه دی اوسوی والذین او آغا کسان تدعون چې تاسو را مدد کوي من دونه بغیر د الله نه ما یملکون مالکان ندی من قطمیر د خپل د کفن معنا مې وکړه پوه شوې من قطمیر د خپل د کفن لفظي معنا به څنګه کوي ما یملکون مالکان ندی ما یملکون واقدار ندی من قطمیر په اندازې دغه پوستکی د کجوري باندې په اندازې دغه پوستکی د کجوري صحیح ده جی تا به خیال کړی کنه کجوره خو به دې خوړلې دې کې دنده اډوکې د اډوکې د پاسه سپین پوستکی صحیح ده جی قرآن ته څه ویل غواړي قرآن وی ته چې چاته را مدد کوي کنه دین باندې ځان پوه کا دا کجوره قبر وګاڼه ټول دې کې چې دنده اډوکې دی دا مړې وګاڼه په دې چې کم پوستکی دی هغه کفن وګاڼه سو غنا کفن ته چې چاته را مدد شوی هغه خپل د کفن ذمہوار نه دی ستا به څنګه ذمہوار شي مړه ستا به څنګه ذمہوار شي ته چې چاته چغو باسي هغه د خپل د کفن مالک نه دی نو ستا به څنګه اختیار من شي نو ځکه یې وی او بیا وی ان تدعوهم کرابلی تاسو دوی لا یسمو دعاءکم ناوری بلنا ستاسو ناوری آواز تاسو ولو سمعو اگورا ولو سمعو لو فرضیه کا بالفرض واوری هم مستجابو لکم قبولتیا نشئی کولے ستاسو دا پارا یا نشئی پورا کولے ستاسو مقصد ولو سمعو لو راول فرضیه فرضی محال کچری واوری هما کنه نو مستجاب لکم ستا مقصد نشی پورا کوله نو چې نشی پورا کوله نو سلپی سر خو گئی مړه سلپی سر خو گئی او سورت احقاف آیات نمبر 5 کی بیا دی دا به سو پوری ناوری وی ویوم القیامه تر قیامت پوری نشی اوری صحیح ده جی بیا مخه ته سو یایږي و یوم القیامت دی چلو که پورا کول نشي کنه نو کم سے کم دومره پته خو بوتي کی چې پلان کی راته چغو ولا نو داغه جواب و یوم القیامت او پرواز د قیامت یکفرون انکار به کوي به شرک کوم ستاسو په شرک باندې چا ورته شرک ویلی الکه قران ورته ویلی ما خو ته نه دی ویل قران ورته شرک وی غیر الله ته بلنا
دا شرک دی. دا ورته کم مفتی ویلی کم عالم ویلی الکه دا مفتی عالم نه دا زما الله ویلی په قرآن کې و یوم القیامت یکفرون بشرککم او روز په قیامت انکار به کوي ستاسو په دې شرک باندې. ته وای بابا ما چرګوړی راوړی ابوی ما ته څه پته ده مړه بابا ما خو صادر غوړولی ما ته څه پته ده مړه بابا ما خدا کړي ما ته څه پته ده. نو یاد ساته ځکه یې وایي و یوم القیامت او پر ورځ د قیامت یکفرون انکار به کوي په شرک ستاسو. یاره دا تاسو ته چا ووي نو مخې ته خبر کوي او خبر به نه کوي تاسو مثل خبیر په شان د خبردار ذات په شان د خبردار ذات. اګوره ایجه د غیر الله بلنې ته سووي شرک غیر الله بلنې ته سووي شرک. سورۃ رعد لغونې وګوره خالی لغونې خالی بس دا یو آیات درته ویم بس. سورۃ رعد آیات نمبر 13 وګوره. سورۃ رعد آیات نمبر 13 والذین یدعون من دونه لا یستجیبون لهم بشیء. هغه کسان چې تاسو را مدد کوئ الله نه بغیر قبولتیا نشي کولی تاسو لپاره د څه شي. بیا د هغوی مثال ذکر کوي وی الا کبعثت کفیه الی الماء. وی د دې داسې مثال دی لکه چې یو سړی د اوبو په غاړه ولاړي او لاسونه یې اوږده کړي او چغې یې وباسي و اوبو راشئ و اوبو راشئ. نو چې څنګه دا اوبه د خواله نشي راتلی د خولې له نشي راتلی نو دغه شانتي دا غیر الله دته نشي را رسېدی دته نشي را رسېدی. ښه دی چې دا وی وما دعاء الکافرین نه د چغه د کافرانو څه ورته ووي کافر څه ورته ووي ما فتوا نه ده لګول قرآن وی ښه وما دعاء الکافرین نه د چغه د کافرانو الا فی ضلال مگر گمراهی. صحیح ده جی. نو یاد ساته د غیر الله بلنې ته شرک چاوي قرآن وی غیر الله ته غیر الله ته چې څوک بلنه کوي هغه ته کافر چاوي قرآن وی د غیر الله بلنې ته چې څوک بلنه کوي هغې ته ګمراهي چاوي الله وی. نو زما پکې څه قصور چې ته ما راکې باسې مړه انصاف کوه که نه. د بغض او د حسد چشمې لرې کا د کینې دا چشمې لرې کا د انصاف چشمې په سترګو کا تا ته به هر څه ښکاره شي. الله دې د عمل کولو توفیق راکړي. الله رب العزت دې زموږ دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیا نیکونو لپاره زموږ د تمام اساتذه کرامو او د شیوخو لپاره د تمام اهل حق علماو لپاره طلباو لپاره طالباتو لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د نیا نیکونو لپاره د تمام عالم مسلمانانو لپاره زمونږ دپاره زمونږ د اهل و عیال دپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت دې ذریعه د نجات ذریعه د خلاصۍ ذریعه د بخانې وګرځوي. او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوی دی د نومونو اغستو ضرورت نشته الله ته ټول معلوم دي الله دې د ټولو بخښنه وکړي. او چې د کمو کمو بخښنه شوې ده د الله په علم کې به الله دې د هغوی درجات بلند کړي او الله دې د ټولو کورنو له د زړه صبر ورکړي. او چې څومره بیماران دي که په کورونو کې دي که په هسپتالونو کې دي نارینه دي زنانه دي مشران دي ځوانان دي ماشومان دي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي. او چې څومره پریشانه دي الله دې د ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي. او چې څومره بې اولاده دي الله دې د ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډکه کړي. او چا چې نارینه اولاد نه الله دې د هغو جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي. او چې کوم اولاد والا دي الله دې د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کی. الله دې خپل دین صفایان جوړ کی. الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کی. الله دې خپل مور او پلار صحیح تابعدار فرمان بردار جوړ کی. الله دې صحیح مسلمانان جوړ کی. الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول کی. الله دې موږ ټول نه صحیح مسلمانان جوړ کی. الله دې موږ له ژوند د ایمان راکړي. الله دې موږ له ژوند د اسلام راکړي. الله دې موږ له ژوند د پیغمبر د طریقو مطابق راکړي. الله دې موږ له ژوند د حیا راکړي د پردې راکړي د عزت راکړي د شرافت راکړي. الله دې موږ د بېمانۍ د ژوند نه د کفر د شرک د بدعاتو د رسم و رواجونو د ژوند نه د مختورنۍ د ژوند نه د بدنامو د الزامونو د تهمتونو د پیغورونو د ژوند نه د بېغیرتوب
او د دوسوالي د ژوند نه، د بې حیايي د بې پردګۍ د ژوند نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. الله دې موږ د بدنامو د مرګ نه، د الزامونو د مرګ نه، د تهمتونو د مرګ نه، د پیغورونو د مرګ نه، اچانک او د حادثو د مرګ نه، او د ګناه په حالت کې د مرګ نه، او بغیر د توبې د مرګ نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. او چې څومره ملنګان د الله د دین لپاره لګیا دي الله د ټولو سره خصوصي امداد وکړي. او چې څومره بې ګناه بندیوان دي لاپته دي الله د ټولو د رهایی اسباب پیدا کړي. الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي. او خاص کر په وخت په ځن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي. واخر دعوانا الحمد